اوس ډیر خلک یو ګاډی ژورې کندې ته پرېوتی دی چې په نتیجه کې څلور تنان په حق رسیدلی دي. مقامی ذریعو تر مخه پیښه ډرایور او د هغه د زوی په شمول څلور تنان په حق رسیدلی دي. په پیښه کې یو تن ژوبل شوی هم دی. مقامی ذریعو تر مخه پیښه کې مړ شوي او ژوبل تنان تې مرګري هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. د مړې او ژوبل تنانو تعلق د بردیر سره ښودل شوی دی. د پیښې ښکار شوی ګاډی د بردیر نه تې مرګري ته روان و. کوز دیر خال کې یو ګاډی د ډرایور نه بې کابو کېدو وروسته د ژورې کندې ته پرېوتی دی چې په نتیجه کې څلور تنان په حق رسیدلی دي. مقامی ذریعو تر مخه په پیښه کې د ډرایور او د هغه د زوی په شمول څلور تنان په حق رسیدلی دي. په پیښه کې یو تن ژوبل شوی هم دی. مقامی ذریعو تر مخه پیښه کې مړ شوي او ژوبل تن د ملګري هډ کوارټر هسپتال ته لېږل شوی دی. د مړ شوي او ژوبل تنانو تعلق د بردیر سره ښودل شوی. پیښې ښکار شوی ګاډی د بردیر نه تیمرګرتا روانو.